استاد دی وخت کې چوکوي کانسیرا نجف کې صدمو مرکز دی یا کربلا کې صرف شل کسان شیعه پاتې شوي دي. د سوره سخته خبره ده، صرف شل کسان د خپل د څلورم امام قول دی چې کله زه واپس راغلم بعد رجوعي الى المدينه لم يكن من محبینا سوى 20 مکه اور مدینه کې صرف 20 کسان شل کسان د مومنون کې. خو زه تاسو نه تاسو کوم امام خپل حوصله هار کړه څه چوک د علین مسیوی غو حوصله نه هار کوي. امام کله واپس راغللو زه د اکثر د جمله خپل تقریر کې کوم لکه څنګه امیر المؤمنین کومکار خیبر کې خپل زلفکار نه خسته و ام اغا کار امام مدینه کې خپل دعاوانو نه واخستلو. دا صرف دعاوانه نه دي، دا د یزیدیت زړه باندې د خنجر گزار دی. شل کسان نه دي، صرف شل کسان مکه اور مدینه کې څو اهل بیت سره مینا کولا. بیا څو کالو بعد توجه درنه واړم، څو کالو بعد امام صادق علیه السلام د مدینه منبر باندې چینی 4,000 کسان د امام شاګردان جوړیږي. دا 4,000 کسان ورته څلورم امام تیار کړیو چې تا شل کسان چلا 4,000 کسان. دا خبره منبرونه نه بیانېږي. زه شکریا ادا کوم د کمیټي څه موضوعات تقسیم شي، موضوعاتو باندې خبرې وشي. شل کسان تعداد لري، مکه او مدینه کې غټ شهرونه دي، مرکز دی د اسلام. دورا بنی امیہ ظلم وکړ صرف دی شهرو کې شل کسان دي څنګه د اهل بیت منی. د امام قوت، امام شجاعت، امام بہادری ته سوچ وکړه. یا څو کالو کې امام دورا کار کوي خپل بعد خپل مسیح ته 4,000 شاګردان ورکړي. 4,000 خبره دا سوچ دی. اور همدا 4,000 شاګردان دي څغونه نن څوره علم دی، کوم علم دی، کوم علم، کوم یو فیلډ کې دغه د دې 4,000 کسانو کمال دی. اور د دې 4,000 کسانو تربیت امام کړی دی شپږم مولا، اور شپږم مولا ته د کسان څلورم مولا تیار کړی دي.